जमादार जमादार से उस से मुसकीगी अगारा का ना वक्त की बस बस सर खून दरला अजमत खाना जर में देना पकर्जा के काट कर जमादार से जब पदी 500 रुपए सुसुकुम साखो खादा सा था ना कार से पिके माता सर ही ज्याते नहीं करे तो स्टापलार जो कर्जा गस्तो जमादार से उस कसम खुम नो कड़े चिदी खबर ही न बना उड़ू ब्या मुझे टाइम कर जगस्तो ना बेल वक्त उस बेल वक्त जमादार से नन सबा 500 रुपए से कीगी सकेगी 500 रुपए जपदी की इसने शंकोले सा था ना अब वक्त जमा पलास के नदी जे आगा टेम ले बोजम कम टेम चिता कर जा रस्ता वक्त खुस्ता लास के नदी जमादार से खुनो 150 हल्लास तालास की दरकड़ी दी समझ ले बस था ना जस पूर्ण शुभ जमादार से जमाना यू ईसा दिहाड़े की कटकवा और द्वारा न रखवा ची कम अज कम जमा दूर न घरे खुम चलेगी कना ना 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 सब खाना जदी किस ने शमकोले आता पता था सब पखपले मजबूर है और जे वर जे अता सुना वक्त कीगी
गुर्दो बीमारी ता दर्द हिस पता नहीं लगी इसे ठेम दर बांधे राजी सदा बचे जुमात कलहार शमा साढ़ मर गिरी टोलू भी नमा रोबिनी डूरे लगे बरोड़ा आज बिनी पापा ने पमन बरोड़ा अच्छा दा चल माँ को बात लगाओ होश पे हो बे जंद्री मोरस्ता बाबा तो वही भी खत्म था चित वही खुरी खुरी चित वही नौकरी नुबेदा हली دموري تاسو د بابا خیال ساتي ذکر لورزم او کوشش کوم چې ما سوتن ځان سره د وی راوړم اسدا هغه چې देखो राशा अस्सलाम वालेकुम जी वालेकुम सलाम ये ले कासमता अगा सद में पनजर रहने गए जमा ख्याल दे जोड़ न दे रागली नजमदार से दा वख वगला गली भी कुछ खैर खुबवी चो सपोड़ रहने गए खैर बवी अब तमख के करज अगस्ते दे او غل چې کړل لاس ته پیسې راشي به هڅه کار ته رنه لګي ورشه دا ورو ته وډه بوا روي باسا هغه دې راغو جو مدار سره السلام علیکم وعلیکم السلام یا لکا صدا دا ستاره دو وخت د پاسا سره غرمه شو جمدار صاحب زه خو نور کله وختي راځم او تا ته خو پته ده چپلار می بیمار دے طبیعت خراب ہو نو لگا غسر ایسار شم لار خو بدی ہم بیمار وی خو یخانا ستا پا جیب کی چی پیسی تالا کار مار خوان ندر کی او اب تا مخ کچی دی کم کرا زغسی گنا اگا چی دی ختمی کڑی نی تو چر تا کار لرازی جمع دار سیب اگا پیسو کی
په والله که یو روپۍ هم راسره پاتې ده ټولې مې د پلار په دوا یو لګولې. نه نه خانه، ټولې به دې نه لګولې، دې بیا به په وخت کار له راتلې. بل دا پیسې داسې شی دی دا چې اچا په جیب کې که نه پی په ځمکه نه لګي، لکه د کونترې وزرې کړي په هوا ګرځي په هوا. نه جمعدار صاحب نه، زه ستا قرض سره وزرې نه کوم، بلکې زه چې تا نه قرض واخلم نو خپلې وزرې ځان نه په خپله کینچي کوم. بیا که زموږ زړه په هوا ګرځېدو ته هم کېږي نو نشو ګرځېدی. زه ځه، ناوخته کېږي کار کوې. حالات خوبونه تختولی دی روبینی، زه دا وخت د دریاب چپو داسې په مخه کړیم چې مشکله ده چې کنارې ته ورسم. د حالاتو دغه چپو صرف ته نه یې په مخه کړی صدم، موږ ټول په دغه دریاب لاوی یو. د الله په ذات بروسه، صبر او شکر ته ضرور موږ یو ورځ کنارې ته وباسي. نور په هیڅ نه یم، خو بابا ته خفه کېږم چې زه به د هغه دوی د کوم ځای نه راوړم. ما نه خو د نیمې نه زیاتې پیسې په قرض کې کټ کېږي، او بیا دومره پیسې اخلم د کور خرچم پی نه پوره کیږي. اسدا چې ته داسې د مایوسۍ خبرې کوې نو موږ به څنګه اوسل وکړو؟ موږ خو ټول ستا سره ته ناست یو. تاسو خو زما سره ته ناست یې، خو زما د الله نه بغیر بله هیڅ اسره نشته دی. اسدا الله به خیر کړي، اوسو دښه ناوخته دی، سبا به کار لځي. نور باچا دا کمې خښتې چې وچي دا واړوه. صدا بیا ولې پریشان یار؟ خیر دی یار، دې خپل ژوند ته سوچ کوو چې په موږ به چرته خوشحالي راشي او د سکون سا به واخلو. هو صدا یار، دونه سوچ مه کوه، دا زموږ عمر دی. صدا یار، دا سوالونه زه هم د ځان نه کله کله کوم، خو ماته هم تر اوسه څه جواب میلو نه شو. څوکم یار، پلار مې د بټۍ والا نه دومره قرض اخیستی چې څه ګټم نو په قرض کې رانه ځي، او بل خوا هغه بیمار هم دی. نه پوهېږم چې د هغه دوی د کوم ځای نه راوړم. څه به کېږي یار، هېڅ په حساب نه پوهېږم. صدر وروڼه، د الله نه امید ساته، الله ته اسانه ده. عمره یار، زموږ زندگی دې بټۍ سره داسې تړلی شوې ده چې بل څه روزګار هم نشو کولی. یوازې ته نه یې صدا، تا په شانتې ډېر خلک دلته کېد. دا کېد نه دی اشنا، دا د غلامۍ یو نوی قسم دی. پیسې واخله او غلام شه. صدر وروڼه، دا سوچ نه وکړو، راځه پاسه چې کار وکړو، ناوخته کېږي. څه په داسې کار اشنا چې نه پکې د پلار د وی راوړی شي او نه پکې د بچو
واړه واړه ارمانونه پوره کولی شي. کار ته وي صدا دغه کار به کوو. موری او موری تا بابا خبر میں بیلا دا او ستا خود یو سور پو بولے لگی اسد تیم چی روڑی دلتا لوری مادا دا خپل سوی حل معلوم دے آغا دا پارا خود یو سور پے ہم لگا دا غر دی پر علا پتی سر لگ سور کر خبشا آنو موری انسان بیا هغه کار نه کوي کوم چې دا هغه ضمیر او زړه نه مني زلار شاہ او نیخ با حروزا یا اللہ تخ پوئے گی زمان ربا زپ خپل خبت نہ پوئے گا بے شکا چی تا تسخ کاری اغا ما تا نخ کاری ربا ستا پر ازا زمان رزادا کی دیشی جی زمان دی غریبی بے وسی او تنگ دستی کی زمان خیر وی زمور زلالم بسدہ بچے مت خوتا بدروانو زری پور کیر کی وادرے نجی نن من خورا کو کملا تا سو ورش یار دا ودونا دا گرزی دل زما د پار حص مان نل لري صدر منګه پوه شو تاس مطلب دی صدر ورا بیا س جل شی وی زخه پدی ارمان کتاب کله خوشاله وینم عظمت یار تا ته خو زما د حالات پته دا یار نن می دا زړه بے وسه او مجبورای پچھاڑ حلال حلال شو حلال حلال یارانو نن می مور پکت کی بیمار پرتاوا او ما پیزان داسی نا غرض کو لکه چی د هیس نه نیم خبر ما سکڑے وے یار ما سره پیسی نوی چی د وای می ور لروڑے وے نه یار مور پلار خزه بچی دا زمون جون سره تړلې خلک ته څنګه چې مون په خپل پایشونو باندې پیک دو دغه سبا دغه په پایشونو باندې پیک دو عظمت یار دا پایش نو یو وړو کې شان ضرورت وو کچا ته دې بیان کو نو مې نه بیم نه وای بچی دومره بے وسم څوک کې دی شي
کم تکلیف چې په چا باندې په خپله نوي تیر شوی آشنا د هغې احساس چا ته چرته کیدی شي آشنا دلته که مالدارو خلکو زکاتونه په ټایم ورکولې نو زموږ غریبو خلکو به ضرورتونه داسې نیمګړې نه پاتې کېدل زکاتونه خو کار چلوه کي چا نه څه پیدا وي هم غریبانه سوچ سکي غریب ته بار څه ناڅه مېلو شي چېرته چې مونږ کېد یو دلته د چاړو پام نه دی زموږ یې الله مل شي په زموږ نه لاړو یار ये बिलारा एक प्रिय दसरिया मासूम से लो भी कहीं येरा ये दासद मोरे ये दासद मोरे दासे वे मसदम तारवान करे पसर दिल की गोलियो चलिए कभी मारे कि तू भूख पूरी कर लाड़ो बस भरी समझ दलता तरी भी मासी मार क्या दखंदा ये मोरी उसे तबियत संग दे लोरे उसने गुजारिश है बेटा داسد موری دا خو خپل بیماری د خپل فینا پټکا دا ما خو داسی بیماری دا داسی بیماری دا چې پټولی هم نشم چې هر څومره پټوما پټیږي نه پټیږي نه او بیا تا تیخ پلی بیماره تا او داست بیوسه تا چه گورم نو دازل می پا پلک پلک چوی او سیس نشم کولی ایس نشم کولی بابا اصلا ستاسو بیدی تک تا کنن خالا تو داغل آر کی دیوان و خلی بی خوب پیسے بابا که قرض اخلي او کوهر سکي نو ساسو دوايانې به پوره کوي نه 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 بچي اخره لاس کېږده خو اول نه ته قرضو په دلدل کښې نښتي یو داسد مورې داسد مورې ګوا کوه ګوا کوه چې ما خدای سروالي نه خو زه خپلې بیمارې ناراض سکون کې کله داخله یې وګوره که نه هغه ماشومان سکون ته ځي ما له همداسې کتابونه بستول
بچے زمون مذهب علم حاصل اول بہر انسان فرض کڑی دی خوب ددی معاشرے او دی حالات او زمون دی وسے من دہ انسانیت نویس دیو مون تعلیم نشو حاصل اولے ستاسو تعلیم در کول زما فرض دی خوب پل دا فرض ز سنگ پورا کم بچے ز خوب پل یو د پلار د علاج فرض نشم پورا کولے بابا بابا زو سکول تکل زم چه زب ان شاء الله تا ډیر زر سکول کې داخلوم او ته به خډیر سبق وې او چې کله ته لوی افسر شې کنه مونږ به بیا د دې زینه زو خو بابا خا یا له کا ساده ته مستقبل د افسر دی کوړ ته ولېګا او کار وکړه مړه دے چکا لگا ٹپ سرشی بیا کا وہ مزے دے بگا ٹپ سرشی زب اچھے تو کور تاور شزا مدر صاحب السلام علیکم وعلیکم السلام الک عظمتہ نن ډیر نا وخت پورې کار نه کو او جا مدر صاحب نن کار ډیرو نا وخت شو الک هغه صد نخکاری هغه له نه چوټی کړي چوټی کړي دا بهر ناشته او ویلې چې زما دی اړین دی مدر صاحب نه راواله ولې زمونږ نه ستر دي سو خو زه خیر یو سوال پیسې جا مدر صاحب اسد د پلاټ بیمارې ډیر زیات پریشان کړي دي او بیا تا ته خو پته ده هغه چې سګټي نیمی نے سیوا پکر اس کے ور کئی لگا گزارا و سرا کوا یارورا اسد سر زما سے دشمنی خونا دا دا قرض دا اغاو دا غپلا پخپل خوخ اغستیو او دا خبر اغی کڑی وا چی دوی سے گٹا با من قرض کی پریدو بیا ہم جمعدار سے با تا سدا سے کولی شے چی نیمہ گٹا پکر اس کے کت کوے و نیمہ حغل ور کوے نو غب استا سدا احسانو میں اتساتی و اللہ پاک پا حجر اندر کی عظمت خانہ ما تم پتا دا چی قرضداری لمولت ور بول یا قرض واپس اغستل بدی کے ثواب ہم شتا اوس پخپل مجبور ہے یار جس نے شم کولے جمعدار سے بول کہ سخا وسر کولی شی نو کے وسرا اے چ قرض وتا ما کولے نشم نو نور بو وسر ز سخا حکم داس نشی کی دے کہ غت دا بٹے دا باہر دا روزگار اجازت ملو شی نازمت خانہ داس چرتا کی دی شی تے ڈیری مودینا تم دل تکار کے تا تدار سپتا دا پس ٹھیک تے جمعدار سے بول تو زمو داغ سے کی کی غارا کے چزم بچے اس کو خوشحال ہے کنا اسکول کی میں داخل کری آو بچے انشاءاللہ تب خڑیر سکول وے او افسر بدن جوڑی گی دا خیرہ خان آو سارا زوی دی جوڑو سکول تروان کرو او تالا دا اجازت چادر کرو دی چه تخپل زیو سکول کی داخل کی جمعدار سیب دا زما زوی دی او خپل زوی سکول کی داخلون دا پارا ماتا دا چا دا اجازت ضرورت نشتا منم چه ستا زوی دی
خدا د بټه نوکر دی د بټه قرضدار دی دې چې سکول وای د بټه لا کار به سوک دی بل دې په واکه کې جمعدار سی تا قرضدار او ستا نوکر زیم دې نو تا کار با ستا کار به زه کوم دې نو ګوره صدا کم قرض چې ستا پلار اغستو هغه ته خلاصې او ستا قرض با ستا دا زوی خلاصې سبا چې ته بیمار شې او یا مر شې او دې اسکول وې دا بټه را کار به سوک جمعدار صاحب زه نه بیمار یم او نه مړ یم زمیندار پرېږده چې ځو نه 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 داسې خو رانه نه شید دی مته نن دی اسد یار نختاری نور کله خو چکه پروز راغی جمعدار صاحب اسد نن تبا ډیر زیات پریشان دی ته تو سوچلو کې بډوب ناشتی عظمت ما پرونم دا سوچ کولو چې راسه زوی خو ماشاءالله اوس لوی دی چې دلته په کار لګولې وي نو چل بهم زده کړو او لشل روپے بهم ګټلې یاره جمعدار صاحب سوګم کا صدې خبره ته تیار شي عظمت نن دیو کا سبا دی دا سد زوی بهم دی بټه کې کار کوي اس قلم نه نہ جمعدار صاحب نہ نماز ویبا پتی بٹھائی کی کار نہ کئی او مون با انشاءاللہ یہ ورځ ضرور د دی غلامین آزادی کو یا ست خانہ زخویم چې خدای ته او نه نزاد کا خو ير ورا داس سے امکان را ته نخ کاری خدای خبر چې ستا ساسرا را جمعدار صاحب الله تعالی کله نا کله د انسان مدد د داس زی نو کی داغه په خوا خاطر کې منی او ما ته زما سرا زما لاخکاری منه مسد خان اورورا چې الله مددگار دی خو الله د انسان مدد اله کوي چې انسان خو لاس په خوځي کنه او بیا ته خو د قرضونو په دلدل کې داسې ګیرې چې د دې زین وتې نشي لاس خو په بسو خوځي تا نه جوړ دا هیر دی جمعدار صاحب چې الله غواړي نو ملنګان په یو سات کې د باچه پتخ کې نه اسد خانہ ستاسو د دواړو خبرې ټیک دی آشنا اتر آسا کینا لګتا موکا نه یار تاسو مشغولی گئی زه لاړم خپل پامان بابا طبیعت خرابی ابھی تو آنا ہوگا کہ کو مولا احساس پکار بچی تاغیر آ چکو ستاس خیال دی چې ما سره د بابا د بیماری غم نشتا تا تکف کاری چې زمون بچه د سکول د داخلولو دی ما سره دومره پیسې نشتا چې هغه سکول کې داخل کم مون چرتا په مړه ګیډه روټۍ نه ده خوړلې تاله مې جوړی پیزار نه دی کړی غم دی را سره نو صرف د بابا د بیماری اسدا تا بابا دے علاج سے غم کو گری وقت نہ تیرے گی دا بابا پا علاج زرگون نا لکون روپے لگی او بیا زب زدا دم دا روپے دا کمی روڑم نور بے دا کمی روڑم خلال شا دا جمعدار نا دنور کر ازم راوالا
خو د مخکې نه د خپلې ګټې درې سي جمعدار ته په قرض کې پرېږدم، بیا زه د هغه نه نور قرض څنګه واخلم؟ نو څوک وسطه بل څه لار درسره شته؟ زمونږ په عقل خو ډېره ګرانه ده روبینې، او الله ته ډېر آسانه ده. یا پاک ربا، ما دومره مایوس مه کړې، ما دومره مجبوره نه کړې چې زما د لاسه څه غلط کار وشي. یا الله، که ته وغواړې نو په یو لحظه کې راله هر څه راکولی شي. ستا د لوی درنه لوی سوال کول پکار دي، خو زه درنه صرف د خپل پلار د روغ صحت سوال کوم. ربا، زما بابا په خپل فضل روغ جوړ کړه، روغ جوړ کړه ربا. پروردگارا، زه نور د پلار تکلیف نشم کتی، نور د پلار بیماری نشم زغملی. یا الله، ته زما بابا لا روغ صحت ورکا ربا، روغ صحت ورکا. د دین علاوه زه د خپل ژوند نه او د هر قسم حالاتو نه مطمئن یم. یا لکه صدا، دا ته مونږ کیو کتر آوے؟ نا وخت کیږي، شابه کار لرازا. خرابیږي په کوټه کې پروت دی. اول خو به مونږ له جومات له لاړو، اوس هم نشي تللی. موري، ما ته پته ده زه هر څه وینم ګورم. زه به سبا یا بله ورځ جمعدار سره د پیسو خبره وکم. اسده بچې، ته چې قرض واخلې نو نیمې پیسې خو ته اول نه په قرض کې ورکې. مونږ به خورو څه؟ نو بیا تاسو راته ووایه موري چې زه څه وکم، څه وکم؟ اسد مور وی چی سچی چی دی راغستی دی مانی صفا خبره کوا چی س چل شوی دی بچی؟ ما ته داسې کاری چی دا وخت ته د یوم لاتر ضرورت دی. سویا هر دی سدا چا کر کار کوما چې کوم تن خاف نه کنه. اب ته په قرضونو کې ورکه او ما ته چې کوم پیسې ملاوی هی اخ بس په کور کې خرچه کوما. بس
الله می بروسه شتا نسا رومی خزا خونیم چی پردو خلکو کرا با کار کو تاسو با بزرگاو خزی دی تن خلکو کرا کارو نکی گورا موری کتا پخپل فیصلہ عملو کو نو دا بدا سیوی چت زما انا زما خودداری او زما دا سڑی توف مرائتا تی زندیا چی تی زندی موری زلا جوندیم او چی کرا زمر سن کنا نو بیا کوای خپلی فیصلی عظمت آشنا دا پس سوچ کے ناستے یار لدی خورا شا السلام علیکم مسر سنگ لے یار خیر دی ٹھیک ٹھاک ہسی آشنا نور کلا ختم آنا دا پختنا کے اونن زتانا دا تپوس کوم دا پس سوچ کے ڈوبی اسد خان اروڑا سوچ میں دا کھولو ترسو بھائی آواز جون کے روم ما ویل چ وادو کم آواز مت خان آشنا چ وادو کی نو کم تورا بو کی خنور غلامان من پیدا کی نا نا سد رورا سد چا غلام نیم نو زما بچی بو ول غلامانی بیا با پخپلا غلامان ششنا سنگ چ مونگیو کل چ ضرورتون زیاد چی بیا با پخپلا کرزو تغاڑک دی اسدا اسدا ما کلک اراده کړی دا اشنا الله دې پخپل مقصد کې کامیاب کا راځه چې وزو نا وخت کېږي موري کونه کې تی راځه چې ما سره به سي نشته نه نه مالا په سي راځي شاوا سویا نو سره به سي نشته چې بابا دې راشي کنه ولوم بیا بتا ٹی وی ری پیسی دکھی ہاں اے مورا پیسی را بیٹا وا تے میوجی چما سر پیسی نشتا لاش دل ترا روبینی داولی ما شومان سر سو داسی نہ کئی اسدا سیم تنگ کڑم ما سر پیسی نشتا زولے چرتا نہ ور ٹھیک دا روبینی خود معشوم پویولو دا طریقہ خو نه دا مزه خیر هدی کی تا تم گنا نشتا والی چی کچری ما تھا لے پیسے در کڑے وے نو تھا بدلا ور کڑے وے اچھی زو بچے عمر بادشاہ راجا یار راجا یار چې دمو کو لگا دا کارونه خو سم نه ختميږي اشنا زه خوري زیات کی شی کور ته زم چې روټه وکړم خو کې شی خو زم ډیر زیات يم خو پته نشتا یا بلال نو روټه وری روانړ یار زه چې زو کورو کا अल्लाह बखेर की रुबिनी या रुबिनी मेरे लगो बरूड़ा।
بچے تانن ما پسی روٹھائی والے رونڑا ما تا پتا دا چتا پچر تا پلوبو کی مصروف آوی بابا مور مول ویلن مو روٹھائی نتا پکڑے بچے روٹھائی دروڑا خو موری خوزو دا خبر دا اثر نا پڑی دو منا دا اسدا اوپر کے نو اڑشتا نو پڑشتا نے چنیشتا تو کٹوے سم سے ہوں دسے رہو کو زبچے تبار رو بھی کمزا روبینی تب ما تا سہار بھی لیو کنا چیزر اتلم نما بزان سر سراوڑے وے تو اس ماتا وے اسدا ما دستا حالت معلوم دی سکمی دستا خر خلا جوڑا نشوا ازا ٹکتا دور زم چی سروڑم چی پاخای کی اسدا تا کین خبر باورا اسی ماہام رات لو والا دی چی داشتو با تیر شی تا زمون دا روٹے غم مکا وخو دا بابا دوائی زوری دا اغلا دوائی سا غم مکا سدا بچی پمان ہور پیسے ملا گوا سماعت لو وقت رانی ستیلے بچے یو خبر میو من بچے یو خبر بابا بابا دا تا سنگا خبر کے حکم کوا حکم بزل دس دی سدا بچے دا یو وصیت میو را دا یو سما بچی ما سر ڈیرو کرے دو زما دا بیمارے غم زما دا بیمارے غم زما بچی دا سے اخوڑو دا سے لکبی نکی سنگا بوٹی خوری بچی بچی یو کڑک پا ما سر بلکے یو کڑک زما دا مرن پس پا ما ما اخبر کری تا اوڑی بچی اخبر کری تا بس کا بابا بس کا ماڑے پا مشکلہ دخپلو اخکو دریان تا بند تڑھ لیو او آغا بند بند ننتا مات کرو بابا مات کرو جانا پا بابا جانا ما ززم کستا سو دا فراک اوستا دا دوی بندو بسو کم شاباس لکانو نن خو ډیره زیاته مزدوری کړې ده چمدار صاحب په یو تیار راوتیو او دا دې بیا تیار راغا نن خو مو د مونځ نه علاوه د چور روټۍ چوټي هم نه ده کړې داوال عظمتا دریز روپے پورا خودی کا نا او اصدا ستا دریز روپے دی دا زر بدر کم او دا دو زر بدنا کر زکے کٹ کم نا چمدار سیب نن رانا دو زر روپے مکٹ کوا من ما دا دمرا محنت دا دی دا پارا کڑے کہ زما پا کور کی سودا نشتا او بیا دا پلار دا ویمیم ختم دا گورا سلخان رورا تا سر دا خبر شیوا تا جا هر سمرا مزدورو کی
200 روپے بتانا کرس کے کٹ کی جمدار سے پخدے بشی او پتا بشی نن رال دا 200 روپے را او دا زر را نہ کٹ کا زکچی پکور کی سودام نشتا او تو پلار دا ویم ختم دا جمدار سے نن وسر گزارو کے ضرورت دی پیسو دا ٹھیک تے ٹھیک تا نندن زر روپے کٹ کوم او صرف نندن دا پارا جن دا مزدور خبر شی او نہ بل سو اللہ دے خوشحال کا جمدار سے نبا خبری گی رانا سو زیادہ خودے ظالما یا صبح خوشانے کی زیادہ مونگا میری ہوں راسا را موری لگی پیسی را سر دی آر قدم روڑم روڑم او پرچی را کا بابا نے دویم روڑم نا سدہ بچے نا ما تا تا پرونو میلیو چی مالا نور دویانی مروڑا بس بابا بس چی پرونے خبر ہو لکی موری پرچہ راکا چی بابا نے دوئی روڑم بچے تا واخلا اللہ تعالی دمر دولت در کی تی سنبھالو لے نشی بلالا بچے دل تراشا بچے بازار تزم تر سر اوڑما بابا مالا وخا و فروٹ روڑا زما و تڑی رکی ٹھیک تا بچے راو بڑم دلا موریو بابا کستا سو سلگی نراتا ہوئے چی دل راوالم نا بچی نا نیس مروڑا روبینی کستا سا پکاری نو تم راتا ہوئے آپ نا زمائیس نیدی پکار ہر سشتا ازا ٹھیک تا موری زوار زم دا خو می د خیر واغستو وزم چې بابا له دوی واخلم او بلال بچی لمی لګه غوخه او فروټ واخلم خوشاله بشی اللہ دا سکی گی پا دے ملک کی دا دوم رگرانی دا بابا دا وی چی ما لگی ورز مخ کی دا یو سورو پوڑے وا اوز داغی نیو پا دوگرانا شوی دا 50 روپے را سر پاتی دی بلال بچی رانا غوخا غوختی فروٹی غوختی دی سس باورم بچی اس پر آئی ہر سب
राजा बचे बाबा सलाम वालेकुम वालेकुम सलाम बच्ची वालेकुम सलाम बिलाल बच्ची तो बाबा दवाया नहीं दीदी की दसा इता बाबा ताने में दा दवाई रोड़ा और मोरी उड़ाओ सौदा में रोड़ा रोटाई पखा कई चिप शरी के उखरू बाबा तमाने को खबरू रोना बच्चे द फ्रूटो द वखी टूल दुकानों ना बंदू बिलाला बच्चे बाबा दिन तंगावा क्यों इनका ना ची दुकान ना बंदू सबर से बाहर ये होगा मोरे تا بابا دا وی چی مخی پسو که دا ستا غیر یو پا دو گرانه دا بس دا لگا شان سودا او دا بابا دا وی می روڑا پا جیب کی می 50 روپای پا دشوی اصدا بچی اصدا بچی مال بری دا وی نروڑا او بلال بچی نبا می دی خوخ روڑی وا بابا پلیز فکر مکم چیستا دا وی رانه کنا نور رشت بوش روبینی بابا دا وی ورکا बहरा तूफान रालो سپخپل جون کی دلگو توفانو سرب مکم چی اس پکی لاد آسمان دا طرفم توفان راہ ہو اصلا اللہ دی خیر کے ہما تخکاری چی پاران پر دیر زیاد کی گئی روبینی زمون بھی زب کوئی دشین اسمان سارا تڑلے دے پاران خدا اللہ رحمت دے مجھے کل زیادو شی باران شروع شو اللہ دے خیر کی باران زیاد شو نبیا بخر سو زکا چی ما سر اس پی سی وی آخو ختم شوی اسدا تغم مکوا اللہ بارے ذکر آگے نا وقت دیو دشا آرام ہوکا عظمت یار چې دا باران به کله ودرېږي بیګام ټوله شپه ورېدلی دی اشنا د مدار صاحب وې چې بیګې په خبرونو کې ویلي دي چې را روان 10 ورځې د باران امکان دی کله به ورېږي او کله به ودرېږي اشنا که داسې وشو نو زموږ غوندې خلک خو به د لوږې نه مړه شي ځکه چې زموږ مزدوري خو په دې باران کې بنده وي او اشنا دا خو صرف موږ ته پته لګي چې زموږ رزق بند شي خو بار خلک د دې باران نه مزې اخلي او رنګ رنګ خوراکونه کوي او دا داسې کوي چې لمباګانې پکې کوي های های اشنا ځمکه هغه سوځي چې په کومه اور بلیږي دلته مزدورۍ ته باران نه پرېږدي او د دې ځای نه بهر مزدورۍ ته جمعدار نه پرېږدي نه پوهېږم چې څه به خورو زموږ به اخر کېږي څه بس دعا کوه اشنا چې باران ودرېږي نور کوم سن شکو دي دا زما دا زما څنګه زندگی دا او ما سره تړلي خلک زمانه هم بتر دي چې دا غیزا سرایم یا الله چې د دې دومره خلکو دی سربرا کم نو طاقت یې عمر را کا چې پاغیم اخرم مسکم خپلم اخرم خو ما خو
خو ما خو چاله هیڅ خوشحالي ور نکړه. لار لمه علاج نه کړې شو. د مور د یو سور په دوای می ځان غلې کو. بچی لمه د یو سور په خوراک ور نکړو. او روبینا د روبینې چې په ما سره حقوق دي د هغې پوره کولو کې خو مکمل ناکامه یم. که په خلاصه نه وای نو په زړه کې خو به دا سوچ ضرور کوي چې دا زما څنګه زندگی ده. زه ذمهوار یم د ټولو. زه مجرم یم د ټولو. زه یو ناکامه زوی یم، یو ناکامه پلار یم، او یو ناکامه خاوند یم. خبرې کول غواړم بینی. د مرګ او ژوند هیڅ پته نه لګي. څوک مخکې او څوک وروستو. د مرګ نه مخکې زه تا نه معافي غوښتل غواړم. معافي؟ د څه معافي؟ اسد ته څنګه خبرې کې؟ موبینې زما په سترګو د حالاتو داسې پټۍ لګېدلې ستار مانونه راته ښکاري. زه پې ځان نه هغه رضا کوم. اسدا زما خواهش دا دی چې ته روغ جوړ صحیح سلامت ژوندې زما نورې سرمانې شته. روبینې خواهش بیل څیز دی او حق بیل. ما ستا خواهشاتو سره سره ستا حقوق هم د خپو لاندې کړي. زه ستا په حق ادا کولو کې ناکام پاتې یم. ما معاف کړه روبینې، ما معاف کړه. داسې خبرې مه کوه اسدا. زما هره خوشحالي او حق تا سلامتی او ستا ژوند دی. مور او روبینی تاسو د بابا خیال ساتئ. زه چې مدام نه پیسې راغلم چې بابا اسپتال ته بوزو. تاسو وشه لکه خپل کارو کې منډه څه چل دی لکه څه قیامت ته جوړ کړی دی. راځه راځه لکه ساشا راځه لکه کټ تکینو. راځه لکه تکینا لکه اوسه لشا لاستی نه نیم راغلی جمعدار صاحب. نه هسپتال ته بوزم پیسې مې پکار دي. پیسې راکړه. پیسې چې د څومره پکاري در کوم دله خو د ورکولو پیسې انتظام دي جمعدار صاحب. چې څنګه ستا خوښه یې مانه واخله. زما ټوله پیاري مانه کټ کا. اوس زما د پلار طبیعت ډیر خراب دی. ما را پیسې راکړه چې زه هسپتال ته بوزم.
بیا ورشه ساده سوکرا ولا چې دا خبره چا په مخ ټوکو چې بیا سو سبا دا نه وي چې جمعدار زیاتی وکړو جمعدار صاحب د دې خبرو وخت را سره نشته پیسې راکا چې پلار هسپتال ته بوزم خزه ته کینا هغه چول مې سوک لګلې دي چې یو پیالې چې اوسکم بیا پیسې درکوم جمعدار صاحب چې به بیا اوس کې مهرباني وکړه پیسې راکا چې زما خبر سوای کنه یار څومره پیسې درکم شل زره خو راکا جمعدار صاحب خلک زر کوا چې زما پیسې چې د څومره په کار وي ساده والا خو چې سړي ویل دي چې په هغه خبره بیا قائم اوسي بیاړي بدن غونډه پکړ یاد پی راتا جمعدار صاحب یاد پی راتا ضرورت پاتې نشو خود یوړې سرخانه او چوس په واپس کې سنګ لار بدی جوړیږي او یا نه تا ول اوس نخ خپل ځان خرڅ کو نه پويګا چوس په خوري سر خو زه خیر هر سړې په خپل کار خو بل بل لار بدی ضرور لیدلې جمدار سیف جمدار سیف سیدی لکا او دې رولو اسد لار د سر ما واپس ها تاسو ویل لکا اسد خو سپې سی یوړې چې پلار په سپیټال ته بوزو او بیا مر شو اصل پیر لیټ شو جمعدار صاحب چې اسد ورتلو نو پلار یې وپات شو یو زه ورځم ادیرې ته چې د قبر د کاڼي بدو بس یو صدا د قبر سره بندو بس خو یار اسمت یار تاسو جمعه ته ورځي زه چپلیا چوم او درزم خانه یار بلار ډېر خسړیو الله دیو بخي عظمت دې خورشه ته
عظمتا صدقه برکانی غم کړی دی او کنا او د جنازې سټیم ور کړی دی نه چې مدار سیبو هدي ټیم پته لانی لګي اسه سیدا سما سکار دی او چې د جنازې ټیم ور کی بیا به ما خبر کړی د جمع او دواب وګو السلام وینامه کړه دا قبر به تیاری ټیک ترورا خود نثار کاکا دلته هم ډیر خو وخت تیر شوو دلته جنازو کوي او بیا کلی ته یو سي حالته خخ کوي بیا ټیک ترورا سم نظر کې دی شي دلته جنازو کې تاسو بیا مظلوم بسر پروت دی عظمتا مونږ به ټول کلی ته ځو او درې سلور ورځې به تیرو ته دا کار خیال ساته چې زراشم یا به ګورو بے غم اوسا اپا کلار رازا او زور زم جنازی تزان تیارو جب یو دوابو السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام الک عادل سو پته دی ولګول چې د نثار کا جنازه سره انده او جمعدار صاحب تاسو ورشي جنازه لک سات پاس کوي ټیک ټیک تاسو زما غا صدر راواله ټیک ټیک جواب سره ده یا الک عادل نا وخت دی را صدر راوړه کنه درلم جی جمعدار صاحب صادر خو مال تډیر وکړو صادر خو نو ال صادر پرېدز به پخپل وګورم جمعدار صاحب صادر پرېدا د چې ورزو جنازه تیارې دوه والا ده حاضر حاضر تیارې دوه والا دا خو بلا قبر هم نیته یار او ته چې جنازه تیارې دوه والا ده جمعدار صاحب د نثار کاکا جنازه دلته کیږي او قبر ولال تکلی کی کنه ال تبه خاخه اسادو او دا ټول کور والا کلی ته روان دي دا څه وای ما پاسد دلته لګونو روپې قرض دی هغه دلته نه نشم پرې خو دی او کچره هغه دلته نه لاړ شي او واپس را نشي نو ولې دا لګونو روپې قرض به زخ ناسو جمعدار صاحب دا خو ما ته پته نشته خو دا ما چې سو ویل دا ټیک دی نه سر کاکا به کلی ته وړي خاله صحیح ته بټه خیال ساته او زه کور نه صادر را لم زه ورزم जनाजे टेम पूरा शवे जनाजे उकू बाबा कली तवड़ू
بچے میں کی جنازہ بچن نے خود بابا کری تے لڑڑو کو پر کری تے لڑشی بچے جنازی ٹیم پورا دے دا جنازہ دل ٹکاو بیا با منکلی تزو دے دا پارا خوزہ دل ترالم گورا صدا صدا نگوارم چتا لے دا غم دا پاس غم درکم خود تا دا ملے کلی دا نشوڑے نشوڑے ولی نشوڑے جمادار سے گورا صدا ترے دی کلی نے خود تا پا دی کلی گڑیر وقت دے تر دی بٹھے دے روایتوں نے خبری سب پوئی نشم جمادار سے صفا خبر کوا چی تو ویل سے گواڑی مورا صدا پتا لکون روپے کرس دے او دا بٹھے اصول دے چی پچا باندے پیسی اغدل تن نشت دے دا خودے خاتے روکا جمادار سے دا خودے خاتے روکا دا دا زمان دا پلار وسیعت دے چی ما با تقبل کلی کی تپل پلار نکس رکھا کھوئی او بیا بیا کسی زم مخبل دک کور دل تپری دما گورا صدر اورا ستا پا کور کی پا مشکل دی او سوز روپو سامان دی او تل کل روپے کرزداری نانا رورا زتا دل تا ندا سے نشم پری خودی زبا پا خپل چالا جواب ورکوم جمادار سے زاری در تکوم مینت در تکوم چی ما پری دا جمادار عبداللہ یار تو خود ما رو رکھنا یار جمادار سے تو ہے چیزی سی موارم یار عظمت تو جمادار سے تو ہے کنا چیزی سی موارم یار چیزی سی موارم اسدا تو خما پی جنے وزتا پی جنا وزستا لے کنو روپے زی مواری نشم غستی زان لے غریب سنے جمادار صاحب یقینو کا چیز د خپل پلار اخیری وصیت پورا کوم هغه کلی کی خاورو ته سپارم هم په هغه ذات واپس راځم
اسدر اورا سپ خپل مجبورې تا دل تر نشه پر خو دي اسد بچي دیوار پوری راشه نا تر دن نه کده پلار مړ دي کوړته ته غلام ابن غلامي مونږ به هغه سکو سچې دې کلی دستوري ستا پلار دا هغه وصیت د بل چا د پاره هیڅ حیثیت نه لري ته پلار مړ دې په دې خاوره کې خښ ته غلامي غلام او مور زه غلام يم غلام و اخر ولی غلام سوق زما وارد زما ته دی غلامی دا زما پلان چې په لکور روپای کم ځای غسته دي که سرکار زما وارد او کاغه خلک د چا چې ذکرځدار دي د حکومت په قانونو کې نه سرکاري خلک مونږ د دې غلامی نه ولی نه ساتي څومره پیسو کې چې دلته ټول عمر تړلې شوی دومره پیسې د طاقتور خلکو د یوې ورځې د کور خرچه ده هغې ته مونږ ولې نه ښکارو د زکات په نوم کروڑونه روپۍ خوا دې خوا کولو والا ته دا د نوي دود غلامان ولې نه ښکاري په دې چار پیرچل کې هر کال حج کولو والا الحاج صاحب هغه ته مونږ ولې نه ښکارو کوم خلک چې خپل عزت نفس د خپلو خپو لاندې کړي او خپله انا خپله حیا د خورو لاندې کړي او بازار کې توالته کښېني هغه خو د خال هر مالدار سړي ته ښکاري خو دلته په حیا په عزت او په انا مین اتارا او غریبانان خلق دیتا ولی نخکاری ایتا دی ملک طاقتورو خلقو ایتا دی ملک سفید پوش خلقو ایتا سرکار تلوی کرسو ناسو خلقو دی نمک کی جدا تجوید نوی دور غلامان بغاوت کولو مجبور شي راشي او دی د دې غلامان آزاد کړي او تاسو ټول ولار خلق دا خبره یاد ساتي څنګه چې زنن د پلار جنازه د دې زنه نشمړي تبا دا حل پتا سمرا روان دے او دا سلسلہ با ہمدہ کسی جاری ترسو پوری چی مونگتا دا معاشری دا دی بازار و خلکو او دا سرکار خیال شوی نی اتدا رو را اقام کی وقتیارہ خورشوا اسی سب نکی گی مامور ہم در تو گی تازیدہ کاکا جی مدل تخفتو